Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome to my YouTube channel Learn with Miftah. Previous class کې چې موږ phase U transport یو ډیسکس کړو چې phase U transport او بیا په هغه کې موږ diffusion دغه شانتي facilitated diffusion او osmosis کې موږ هغه خبر ډیټیل باندې ویلو. نن چې موږ وایو هم په هغه phase U transport کې یو دوه ټاپکس چې هغه پاتې شي یو ټرګر او بل و plasmolysis. صحیح ده. نو فرست اف آل ټرګر چې هغه څه ته وایي یا ټرګر یو څیز دی. صحیح ده. ټرګر نو څنګه چې موږ ته پته ده چې پلانټ سیل چې دی کله چې دا موږ په هایپوټانیک سولوشن کې کیږي دا موږ په اسموسس کې هایپوټانیک سولوشن ویلی وو. چې هغه لیکچر نه کتلی نو مینه هغه لیکچر وګورئ. د هغې لینک چې دی زه به ډسکرپشن کې درکړم د هغه ځای نه وګورئ. صحیح ده. نو هایپوټانیک او هایپرټانیک موږ که چېرته یو پلانټ سیل چې دی هغه په هایپوټانیک سولوشن کې کیږو یا مطلب په هایپوټانیک سراونډډ دته موږ پرووایډ کړو. فار ایگزامپل دا زموږ سره یو پلانټ سیل دی او دا موږ په هایپوټانیک سولوشن کې موږ دا سیل کیږو. نو فار ایگزامپل دا سیل موږ سره څه شی شو ویکیول شو دغه شانتي دا سیل نیوکلیس شو وغیره نور د سیل چې دی ډفرنټ ارګنیلز دی په دې کې. نو که دا چېرته موږ فار ایگزامپل موږ په یو بیکر کې کیږو فار ایگزامپل دا زموږ سره یو بیکر شو او دا سیل چې دی دا موږ په دې کې کېښودو. ټیک شو. نو د بهرنی انوایرمنټ په دې کې فار ایگزامپل واټر موږ واخلو فار ایگزامپل. صحیح ده. نو دا واټر زموږ سره د سیل په نسبت څه دي دا زموږ سره دي هایپوټانیک. صحیح ده. نو واټر به اوس کم طرف ته مومنټ کوي according to phase U transport water به مومنټ کوي from higher concentration towards lower concentration. نو higher concentration په کوم ځای کې دی هغه بیکر کې دی. مطلب دا زموږ سره واټر کنسنټریشن بهر سیوا دی په نسبت د سیل د دننني واټر په نسبت باندې. صحیح ده. نو واټر به از ا phase U transport باندې به دا سیل ته دننه ځي. صحیح شو. H2O به چېرته ځي سیل ته به دننه ځي. نو سیل ته کله دا دننه ځي د ویکیول انکریز ان سایز. نو ګوره چې سیل د دننه ځي ویکیول ته به ځي او چې ویکیول ته ځي د ویکیول سایز به څه کېږي ویکیول سایز به سیوا کېږي. نو د سیل کانټنټس اګینسټ د سیل وال او سیل چې دی دا ویکیول به لګي د سیل چې کوم کانټنټس دي د سیل ارګنیلز دي دا به کوم طرف ته پوش کوي دا به سیل وال طرف ته پوش کوي. صحیح ده. نو دلته ځان سره داسې ولیکئ چې وین پلانټ سیل is surrounded when plant cell is surrounded by hypotonic solution the water facially دا خبر به یاد ساتئ چې دا به facially مطلب by diffusion by osmosis سیمپلی دلته موږ اسپوسس وایو که نه ځکه چې مومنټ د چا دی مومنټ د سالوینټ دی یا مومنټ د واټر دی. صحیح ده. دلته موږ د واټر پیسیولي موز انټو د سیل. واټر به چا ته لاړ شي واټر به سیل ته دننه لاړ شي. ګورئ واټر راغلو د بهر نه چېرته راغلو سیل ته دننه رالو سیل کې به اوس چېرته ځي د سیل کې به دننه ویکیول ته راشي ویکیول ته به راشي او د ویکیول پسې به ویکیول به څه چل وکړي ویکیول به خپل سایز انکریز به شي د دې سایز ویکیول سایز به انکریز شي او کله چې د ویکیول سایز انکریز شي ویکیول سایز فار ایگزامپل انکریز. صحیح شو. د ویکیول سایز څه شو انکریز شو. نو کله چې د ویکیول سایز انکریز نو د سیل کانټنټس چې دي هغه به کوم طرف ته پوش شي هغه به سیل وال طرف ته پوش شي. صحیح ده. د سیل کانټنټس به سیل وال طرف ته پوش شي. نو چې کله دا پوش شو سیل وال طرف ته نو څه چل به وشي د سیل سایز چې دی دا به انکریز کېږي د هغې سره. نو سیل سایز د ویکیول سایز انکریز شو نو سیل کانټنټس یا سیل ارګنیلز یو څیز دی. صحیح ده. سیل کانټنټس یا سیل ارګنیلز دا به پوش شي پوش ټورډ کوم طرف ته ټورډ سیل وال. صحیح شو. پلانټ سیل کې خو موږ ویلو که نه چې په دې کې سیل وال موجود دي دا به سیل وال طرف ته پوش شي. صحیح ده. دغه شانتې this pressure which is exerted by the cytoplasm against the cell wall
اوس دا کم پرشر چې د ویکیول یا د کم د سیل کانټنټس اگزرټ کو په چا باندې په سیلوال باندې نو دغه پرشر ته موږ وایو ټرګر پرشر. صحیح شو؟ نو دلته ولیکئ ځان سره واټ از ټرګر پرشر. ټرګر پرشر یا ساتئ ټرګر پرشر د پرشر the pressure which exert which exerted by the cytoplasm by the vacuole by the cytoplasm against the cell wall is known as Turgor pressure. صحیح شو؟ ګورئ هر هغه پرشر چې هغه سایټوپلازم ایگزرټ کوي اگینسټ سیلوال صحیح ده اگینسټ سیلوال هغې ته موږ ټرګر پرشر وایو. صحیح ده. او کم سیل کې چې دا پروسس کیږي نو هغه سیل ته موږ ټرجر سیل وایو. صحیح ده. او د فینامنا ته موږ اصل کې ټرګر چې موږ کوم دا بره او ټاپک شروع کړلی مین نو دغه پروسس ته د فینامنا ته دې ته موږ ټرګر وایو. صحیح ده. د فینامنا is called ټرګر. د فینامنا ته موږ څه وایو؟ ټرګر وایو. اوس په ټرجټ کنډیشن کې د پلانټ سیل ډز ناٹ برسټ. اوس یاد خبره ده یا خبره بالکل یاد ساتئ چې کله چې ټرجډیټي یا وغیره ټرګر پرشر چې دا کله اپلای کیږي نو دې سره یاد ساتئ د دې سره به سیل برسټ کیږي نه سیل ډو ناٹ برسټ. صحیح ده. دلته ولیکئ ځان سره چې سیل ډو ناٹ برسټ وایي ډزېدو ته سیل به ډزېږي نه مطلب دی به د خپل سایز ویکیول به خپل سایز انکریز کوي کانټنټس به سیلوال طرف ته پوش کوي خو نه د سیل سایز چې دی دا به د سیل سایز به سیوا کیږي خو بلکې سیل به برسټ کیږي نه. دا خبره یاد ساتئ د سیل ډو ناٹ برسټ د سیلوال بیکاز اوس د دې وجه څه ده بیکاز سیلوال سره زموږ سره سیلوال زموږ سره دی الاستیک انلاستیک دی inelastic دی او بل and strong. د ټرجټ پرشر ته هغه څه دی دا strong دی او یا inelastic دی. صحیح دی. inelastic هغې ته وایي چې هغه خپل شیپ واپس نه ریګین کوي مطلب دا زموږ سره ربړ چې دی ربړ کې الاستیسیټي ده. فار ایگزامپل که هغې باندې موږ پرشر ولګو هغه داسې راکاږو نو بیا که موږ واپس خپل ځای ته واپس پرېږدو نو هغه خپل شیپ چې دی خپل شکل ریګین کوي واپس خپل شکل له ځي. صحیح ده. نو دا د سیلوال خبره ده چې سیلوال انلاستیک دی او سټرانګ دی. اوس دا ټرګر پرشر چې دی د دې پیدا سره پلانټه نو ټرګر پرشر امپورټنس یې سره مطلب امپورټنس آف ټرګر پرشر یاد ساتئ. صحیح ده. امپورټنس آف ټرګر پرشر پیپر کې راځي وی ډسکس ټرګر اینډ اټس امپورټنس. صحیح ده. نو امپورټنس کې ټول نه ولنۍ خبره دا د سیل په شیپ کې شیپ مینټین ساتلو کې هیلپ کوي. شیپ مینټیننس. صحیح شو. ځان به صرف په کانسپټ پوه کوئ چې د دې امپورټنس څه دی مطلب سیل ته د دې پیدا سره نو شیپ مینټیننس. نمبر 2 it provide the support to plant especially in young tissue. دا سپورټ ورکوي چا ته ینګ ټیشوز ته. صحیح ده. کوم ینګ ټیشوز چې دي انشاءالله دا ټیشوز چې دي دا په دې روان بل لیکچر کې چې دی انشاءالله موږ بیا ډسکس کوو چې انیمل ټیشو پلانټ ټیشو که خیر. صحیح ده. نو سپورټ ورکوي ینګ ټیشوز ته. ټیک شو. بله خبره it also help in closing and opening of the stomata. دریم خبره یاد ساتئ helps in closing and opening of stomata. stomata خو پیژنئ که نه کم چې لیپ په سر باندې کم سوري وي هغې ته موږ چې په هغې باندې اکسیجن دننه ځي اکسیجن بهر ته راوځي او کاربن ډای اکساید هغې ته دننه ځي یا نور ګیسز وغیره
هغې ته دننه ځي هغې ته موږ څه وایو سټومیټا وایو هغه پورس ته موږ سټومیټا وایو سم حاجی دا خو لکه مطلب ټرګر پرشر چې دی دا په هغې کې هیلپ کوي مطلب د سیل سایز سیوا شي نو هلته مطلب بیا سیل ته په اسانه باندې خپل سټومیټا کولوالی بندولی شي صحیح ده حاجی بل سم فلاور اوپن ډیورینګ د ډے ټایم and close at night بعضې زموږ سره داسې فلاور وي چې هغه بعضې داسې ګلونه وي که نه د شپې کولاو وي او د ورځې بند وي صحیح ده یا د ورځې کولاو وي د شپې بند وي صحیح ده نو this is also due to the change in the turgor in the cell of the sepal of the flower نو دغه خیر دونه امپورټنس نه دی خو بار ایگزامپل چې زموږ سره یو فلاور دی او هغه د شپې صحیح د شپې هغه بند وي او د ورځې هغه کولاو وي نو دا د څه وجه ده دا هم د ټرګر پرشر د وجې نه صحیح ده ځکه چې د هغې په سیپلز باندې کم سټومیټا چې دی هغه کلوز کېږي اوپن کېږي د څه د وجې نه د ټرجیډیټي د وجې نه صحیح ده نو دا و زموږ سره ټرګر او بل یو وړوکی غوندې ټاپک دی هغه د دې الټه دی هغه دی زموږ سره پلازمولایسیس ښه جي نو پلازمولایسیس پلازمولایسیس چې دی دا زموږ سره بالکل کم چې موږ ټرګر پرشر وي یا ټرګر موږ وي دغه فینامنا الټه چې کومه فینامنا وي هغې ته موږ پلازمولایسیس وایو فار ایگزامپل هلته موږ سیل په هایپوټانیک سلوشن کې ایښلی او دلته موږ سیل په هایپرټانیک سلوشن کې کېږدو فار ایگزامپل دا زموږ سره یو پلانټ سیل دی دا پلانټ سیل چې دی هغې دا وکیول وغیره د سیل کانټینټس پراته دي دغه شانتې دا اوس موږ کېښودو خو په څه کې په هایپرټانیک سلوشن کې صحیح شو نو موږ په کوم سلوشن کې فار ایگزامپل دا سلوشن چې د هایپرټانیک دی صحیح شو هایپرټانیک سلوشن دی هایپرټانیک سلوشن څه ته وایي په هغې کې سلوټ لیول سیوایي صحیح ده نو په دې کې سلوټ فار ایگزامپل دا د شوګر سلوشن دی د شوګر او تا پکې دا پلانټ سیل ور واچو د پلانټ سیل سره به چل کېږي بس پلانټ سیل کې خو به 90% زموږ سره د 70 نه والا 90% پورې څه دي واټر دي دا واټر به څه کوي دا به بهر ته راوځي د سیل نه صحیح شو دا به د سیل نه بهر ته راځي چېرته دا به دلته د سلوشن ته راځي صحیح ده نو دا بالکل هلته موږ وایي چې د بیکر نه به واټر چېرته ځي هغه به سیل ته نه ځي خو نه دلته به د سیل نه چې دی واټر بهر ته راوځي صحیح ده دلته as we know that plant cell is surrounded by hypertonic solution چې دا موږ په hypertonic solution کې د سیل the water leaves the cell by osmosis نو water په osmosis process باندې یا په passive transport باندې به دا چېرته راشي دا به د سیل نه بهر ته راوځي بیا water is lost first from the cytoplasm اول به د cytoplasm نه lost شي کله چې د cytoplasm نه water lost شو صحیح ده cytoplasm نو واټر څه شو لاست نو سیل به څه شي سیل به شرینک شي شرینک مطلب دا دی چې سیل به داسې راغونډ به شي صحیح ده نو سیل به څه امړه وي چې موږ وایو که نه نو هغه شان به شي بیا ښه جي and then بیا به د ویکیول نه واټر راوځي نو due to this outward movement of the water the cytoplasm shrink and full away from the cell wall او cell wall به څه شي cell wall به هم دی cytoplasm ویکیول طرف ته به راجوښ شي صحیح ده مطلب سیل به مړه وی شي بیا بله خبره به دا this process is called plasmolysis دغه پروسس ته موږ بیا څه وایو کله چې د سیل شرینکیج کېږي د شرینکیج of cell simply داسې ووایي د شرینکیج of cell is called plasmolysis ٹھیک شو simply دغه صحیح دی بیا this process is called plasmolysis and the cell is known as plasmolized اوس کوم سیل چې دا پروسس وکړو دا فینامنا یې وکړه دې ته موږ څه وایو plasmolized cell ورته موږ وایو صحیح ده when a plasmolized cell is placed in hypotonic solution که چېرته اوس د دې سره موږ هغه واپس هغه ټرګر پرشر یا د ټرګر فینامنا بیا وکړو نو بیا به څه شیل کېږي بیا به د بیکر نه یا د دې کم چې موږ په څه کې خل دی که نه په واټر کې واټر به بیا د دغه بیکر نه به چېرته ځي دې سیل ته به دننه ځي او بیا به ټرګر پرشر چې دی بیا کریټ کېږي او بیا به سیل بیکم ټرجیټ صحیح ده دا جنرل پروسس آف ټرګر اینډ ټرګر پرشر اینډ پلازمولایسیس دوباره یو پیر ریوایز کوو واټ از ټرګر ښه جي نو ټرګر چې دی زموږ سره when plant cell is surrounded by hypotonic solution کله چې یو پلانټ سیل موږ په hypotonic solution کې کېږدو او نو واټر به څه شي پیسیولي موو انټو د سیل واټر به کوم طرف ته لاړ شي واټر به ټورډز د سیل ته به دننه لاړ شي او بیا واټر چې کله سیل ته دننه لاړ شي ویکیول ته بیا لاړ شي د سایز به د ویکیول سیوا کي سیل ارګانیل به پوش شي کوم طرف ته سیل وال طرف ته صحیح ده
نو هغې د وجې نه به ټرګر پریشر کریټ شي. نو د ټرګر پریشر څه ته وایي؟ د پریشر which is exerted by the cytoplasm against cell wall is known as Turgor pressure. The phenomena is called Turgor. Our cell do not burst because the cell wall is inelastic and strong. صحیح شو؟ بیا د دې امپورټنس چې دی شیپ مینټیننس دی، دغه شانتي سپورټ ټو ینګ ټیشوز دي. بیا بل helps in closing and opening up stomata او کوم چې ماته ستاسې اورلی وي چې د فلاور کولاویده او بندېده چې دي هم په ټرګر پریشر ډیپینډ کوي. صحیح ده؟ فار ایگزامپل زموږ سره داسې چې فلاورز دي چې هغه د ورځې کولاو وي د شپې بند وي، دا ولې دا پروسس داسې کېږي؟ نو دا ټرګر پریشر د وجې نه. صحیح ده؟ بیا بل موږ ووایو پلازمولایسس چې پلازمولایسس څه ته وایي؟ نو پلازمولایسس هوبهو کوم چې ټرګر پریشر دی د دې بالکل اپوزیټ پروسس دی. صحیح ده؟ مطلب هلته سیل ته په هایپوټانیک سلوشن کې ایښود دی، دلته به سیل په هایپرټانیک سلوشن کې دی، او سایټوپلازم چې دی دا به د دې نه به واټر لاست بشي او سیل به څه شي؟ سیل بیکم شرینک. نو شرینکیج اف سیل از کالډ پلازمولایسس اینډ د سیل از کالډ پلازمولایزډ سیل. صحیح ده؟ او د پروسس ته موږ پلازمولایسس وایو. صحیح ده؟ بیا دغه شانتي کوم چې دا ټرګر موږ ووایو نو سیل چې کله ټرجیټ کېږي نو هغه ډي پلازمولایسس کېږي. صحیح ده؟ هغه بیا د دې الټه پروسس دی موږ برابر ټرګر کې ډسکس کو. نو امید دی چې په دې باندې پوه شوي یئ. پیسیو ټرانسپورټ چې دی هغه ختم شو. انشاءالله نیکسټ لیکچر کې به موږ اکټو ټرانسپورټ خیرې شروع کوو. نو چا تر اوسه پورې اوس هم زموږ چینل نه سبسکرایب کړی، پلیز چینل چې دی ورسره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ورسره پریس کړئ. تھینک یو سو مچ.